ګوره ټولو نه اول خدای پاک د طرف نه د انسان حرمت څومره دی، حرمت یعنی عزت څومره دی. رب لا یزال څومره مخلوقات دي ما وتایا شمارلی نشو، د وچی، د لمدی، د هوا، د جنگلاتو، یعنی په کروڑاو قسمونه مخلوقات د الله جل جلاله. خو که څوک یې مکلف ګرځولی دی او په چا باندې خپل احکامات پیرزو دي، نو په دومره مخلوقاتو کې څوک مکلف ګرځولی دی؟ انسان یې مکلف ګرځولی دی. رب دام کولی شو چې دا مونځ، دا روجا، دا اودس، دا حج، دا ذکر، دا تلاوت اللہ تعالیٰ پا حیواناتو باندے لازم کڑے او فرض کڑے وی. دا اللہ پا ذات باندے قسم چھ حیوان با دا اللہ عبادت کڑے، ماؤتانا بے خکڑے، دا حیوان برات لئی منز بے کڑے، دا حیوان برات لئی روجہ بھی نوائی، دا حیوان برات لئی دا نور عبادت کا رب لا یزال حیوان مکلف کڑے وی. ماؤتانا بے خی عبادت کڑے دا اللہ جل جلالہ پا حکم باندے. دا سی طیور، دا سی احوش، دا سی دا سمندر چی سمر مخلوقات دی، خو رب لا یزال و دا غطول مخلوقاتو کی مکلف حضرت انسان گرزولے دی. ولی رب تدا خوخدا چی ما عبادت انسان اکا، زما منز انسان اکا، زما زکاة ارکول انسان اکا، زما دا پارا حج انسان اکا، زما دا پارا روجا انسان انسی. دا طول خبر خدای پاک جل جلالہ پہ انسان باندے لازم کڑی دی او انسان خدای پاک جل جلالہ مکلف کڑی دی. دا غید رستو سمرا انبیاء دی، سمرا رسولان دی، رب لا یزال طول پہ حضرت انسان کے پیدا کڑی دی. سمرا کتابون دی، سمرا صحیفی دی، رب لا یزال طول حضرت انسان لور کڑی دی. کدا کتابون دی، کدا صحیفی دی، تاسو بیا وګورئ څومره مرتبی دي، څومره منصبونه دي. دا ټول خدای پاک جل جلاله په دومره مخلوقاتو کې دام چاله ورکړي، حضرت انسان لا یې ورکړي. او بیا کته وګورئ دنیا دا د نعمتونو ډکه ده، څومره نعمتونه. الله جل جلاله فرمایي وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. کتاسو شروع شئی او دا اللہ جل جلالہ نعمتون شمیرل شروع کڑی، رب فرمائی دمر نعمتون دی چی تاسو بیشمار انکڑی. اللہ فرمائی دمر دیر دی او کتاسو اگو رئی دا طول نزیات نعمتون یک پا دو نعمتون کے پیدا کڑی دی. رب لا یزال پا دنیا کی انسان دا پارا پیدا کڑی دی. دا عقل لوی نعمت او دا علم لوی نعمت کا رب لا یزال پا کم قسم دا مخلوقاتو کی ایخ ہے دے، اگا قسم ہم حضرت انسان دے چا رب لا یزال کا عقل چالا ورکڑے انسان لے ورکڑے، کا علم یہ چالا ورکڑے خدای پاک جل جلالہ پا دمر مخلوقاتو کے حضرت انسان لے ورکڑے دے. او دا یاد لرا دا مخلوقات ماو تا خود رب تابیو، دا اغد حکم تابیو. خدایات لرا دا څومره په دنیا کې چې نور مخلوقات پیدا کړي دا رب لا یزال ما او تا فائدې لپاره پیدا کړي. تاسو وګورئ څومره شیان په دنیا کې دي دا د انسان لپاره، که هغه حیوانات دي، که هغه جمادات دي، که نباتات دي، که طیور دي، که وحوش دي، که مائعات دي، که جامدات دي، که سماوي دي، که ارضي دي، که بري دي، که بحري دي، چې څومره شیان دي دا غټول شیان رب لا یزال کا پیدا کړي دا په دنیا کې د انسان د فائدې اخیستو لپاره پیدا کړي.